الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا الله پاک بشمیر نعمتنا او احسانات دي پدې بشمیر نعمتونو کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او قرآن پاک دولوی نعمتونه الله مونږ ته راکړي دي زمان پیغمبر علیہ السلام مکہ مکرمہ کې الله پاک پیدا کړ د عمر ابتدائی سلویخ کالا پورا شو نو په غار حرا کې جبرائیل علیہ السلام تشریف راوړو او پیغمبر علیہ السلام ته ویل اقرأ اوللا نو پیغمبر علیہ السلام فرمایل چې ما انا بقاری زه قاری نیمه لستل نشم کولی جبرائیل علیہ السلام ورپاسې دو او پیغمبر علیہ السلام د خپل سینې پورې جوخت اونیو زور ورک پرې خود بیا وته اقرأ نو پیغمبر علیہ السلام بیا فرمایل چې ما انا بقاری سوزل ادا شو نو آخری ځل پیغمبر علیہ السلام فرمای چې سینې پورې اونی ولما نو دون زور راک چې ما تکلیف محسوس کو او بیا پرې خودلم وی اقرأ باسم ربک الذی خلق الانسان من علق دا سورة العلق لنبنی 15 آیاتنا نازل شو لکه چې غار حرا د قرآن پاک لنبنی مدرسه جوړه شوه درس د قرآن دی لنبنی طالب علم پخپل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او معلم او استاذ ورته الله جبرائیل علیہ السلام استاذ نه دی هغه صرف واسطه ده او معلم براه راست الله پاک د سورة رحمان په اول کې الله فرمایي چې الرحمن علم القرآن هغه الله چې صفتی نوم رحمان دی علم القرآن هغه په خپل تعلیم د قرآن ورکو نو معلم الله طالب علم محمد رسول الله نو د قرآن پاک طالبان او د دوی استادان په دې خوشاله شو فخر دیو کی چې دوی په هغه کار کې لګیدلی دي په کم کار کې چې په خپل الله او رسول الله اول لګیدلی دي دا الله صفاتینو مونږ ډیر دي خو الرحمن علم القرآن دې کې رحمان صفت راوړو نو دې کې اشاره دې ترا چې موږ ترا قرآن راکړی شوی دی نو دې کې زموږ مهنت مشقت نشتا او دې کې زموږ خپل کمال هم نشتا دا الله صفت د رحم تقاضا وکړه نو موږ ته قرآن ملو شو منگ تا قرآن اللہ پا خپل رحم را کرے دی
غار حرا د قرآن ډومبنه مدرسه ده. دینه پس پیغمبر علیه السلام کور ته تشریف راوړه. په کور کې مشره بیبي خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها او د پیغمبر علیه السلام ماشومان لوریانې وې. هغې ته درس قرآن شروع که لکه په کور کې د بناتو مدرسه هم شروع شوه. او دینه پس د صحابه کرامو د پاره پیغمبر علیه السلام د درس انتظام هم کړی دی. د صفا مروه سره ګیټونه دي. نو ډومبني ګیټ باندې لیکلی دی باب دار ارقم. نو دغه ځای کې د ارقم رضی الله تعالی عنہ کورو او په دغه کور کې پیغمبر علیه السلام بخپل صحابه کرام راجمع کول او قرآن به وتخو. یو کم 40 طالبان په دغه مدرسه کې وو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې اسلام قبول که نو دې 40م طالب وو. دینه پس پیغمبر علیه السلام درس قرآن مدرسې د قرآن زیاتول غواړي خو کفار مکه مخې ته نه پرېږدي رکاوټونه ورته جوړوي. نو د مینا په میدان د بهر دنیا نه حج عمرې له راتلونکي خلکو ته پیغمبر علیه السلام به ځان پیش کو. داسې څوک شته چې ما ځان سره بوځي او زه ورته قرآن وښیم ځکه چې د مکې خلک ما قرآن ښودلو ته نه پرېږدي. د مدینې منورې خوش قسمته خلک په خپله رالل او درخواست یې وکړه پیغمبر علیه السلام ته یې وی مدینه منوره کې مدرسه جوړو یو قاری راله راکه استاذ راله را. نو پیغمبر علیه السلام ورته مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنہ ورکه دا قاری صاحب بوځه دی به درته درس شروع کی. قاری صاحب مدینه منورې ته ورسېده. مدرسې له به ځای څوک ورکوي. نو اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنہ هغه خپل کور ورکوي زما د کور کې درس شروع کې. مدرسه شروع شو. د لرې لرې خلک رالل او د مدرسه کې به داخلېدل قرآن به زده کو. څه مخالف خلک را پیدا شو. یو ناشنا سړی راغی او د مدینې خلک یې ټول خراب کړل ګمراه کړل. دا سړی به شړو دا مدرسه به ختمو. یو لوی اجره کې د ټول کلی خلک راجمع شو. بنو اشهل قبیله د کلی 2 مشران دي ورسره. سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ او اسید ابن حزیر رضی الله تعالی عنہ دا 2 مشرانو. د دې 2 مشرانو په مشورې کې میټینګ وشو. دا یو مشر را پاسېده سعد رضی الله تعالی عنہ وی دا چا په ځای کې چې دا مدرسه د اول هغه پویومه که هغه پوی شو مدرسه ختمه کنه خدا او کنی ګورو به. نو سعد رضی الله تعالی عنہ لاړه. اسعد ابن زراره ته وایي چې یو ناشنا سړی دی راوسته او د مدینې خلک دې ټول ګمراه کړل. دا سړی وشړه مدرسه ختمه که کنی حالات ښه نه دي او ټوله ذمواري به ستا په سر وي. هغه ته زما د دې ناشنا میلمه خبرې په خپله واوره. نو که ښې خبرې کولې نه وي به او که خرابې خبرې کولې نو ته یو ځل وایې چې وشړه زه خو به یې 20 ځله وشړم. او ته یې ډېره ښکلې د انصاف خبره دې وکړله. زه چې ځو مدرسې ته لاړل. چې مدرسې ته ورغلل نو سعد رضی الله تعالی عنہ چې د مصعب ابن عمیر ښکلی قرآن واورېد نو دا زړه نرم شو په خپله ورنږدې شو. ملګري ستاسو دین کې خلک څنګه شاملېږي؟ هغه ته ځان پاک صاف که او مخې ته مې کېنه اوس به دې داخل کړمه. جوړ د زر زر ځان تیار که او د قاري صاحب مخکې کېناسته نو قاري صاحب ورته چې ووایه دا کلمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وویله نو ته ما دین کې هم داخل کړه ما د خپله مدرسه کې هم داخل کړلې.
دې نه پس دی ورته چې قاري صاحب زما یو ملګری که اجازه تي نو هغه له به ورشم هغه سره خبره وکړمه وی ولې نه لاړ شه نو دی لاړه او په اوجره کې ګڼ خلک ناست نو دا یو مشر اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنہ په اشاره د دې نورو نه رابیل که ما خو د هغې ناشنا سړي خبرې واورېدې راځه ته به هم واورې نو په شریکه به بیا یو فیصله وکړو نو اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنہ مدرسې ته لاړ او د قاری صاحب قرآن چې واورېد د هغه زړه نرم شو هغه مسلمان شو 92 کسان شو اوس دا 92 طالبان قاری صاحب ته وایي چې اجره کې نور ملګري کې اجازه یې هغې سره خبره وکړو وی بالکل نو دوی اجرې له لاړل خلک په انتظارو دوی ورته وایي منی چې موږ ستاسو مشران یو ویل او وی موږ چې څه فیصله وکړه تاسو ته منظوره ده ویل او وی ښه زموږ فیصله دا ده چې کمې پورې تاسو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او قرآن پاک باندې ایمان نی راوړې نو موږ به د سره خبرې هم ونه کړو جو ټول کلی او بنو اشر قبیله په یو ځای وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو دا د یوې وړې دینی مدرسې ښکلی اثر چې ټول کلی او قبیله په یو ځای مسلمانان شو نو کم ځای کې چې د قرآن دا مدرسې وي د هغه ځای خلک به چرې ګمراه نشي شیطان به پې چرې غلبه ونه کړي دې نه پس پیغمبر علیه السلام په خپله مدینې منورې ته هجرت وکړ نو اول مسجد نبوي جوړ کړ او مسجد نبوي سره خوا کې یو ډبه او دنکاچه جوړه کړله او دغه ډبه او دنکاچه دې ته به وی صفه په دې به صحابه کرام را جمع کېدل قرآن به زده کو 400 طالبان په دغه ځای د پیغمبر علیه السلام نه قرآن زده کړی دی اوس دې صحابه کرامو چې قرآن زده که نو پیغمبر علیه السلام ورته ذمهواري ور په غاړه کړه وی بلغوا عني ولو آیه زما د طرفه ورسوي اگر که یو آیات وي یعنی که چا لږ قرآن زده کړی دی هم او که ډېر هم نورو ته ورسوي نو صحابه کرامو خپله ذمهواري پوره کړې ده منګ پورې قرآن را رسولی دی د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په پښتنو باندې ډېر لوی احسان دی چې هغه په خپل دور کې زمونږ د علاقو ته صحابه کرام را ولیږل او موږ ته قرآن را ورسو عبدالرحمن ابن سمره رضی الله تعالی عنہ کابل ته راغلی او په کابل کې جهاد وکړ او د کابل علاقه چې فتح کړه نو د پیښور په لار باندې زمونږ په دې علاقو اټکه پورې تللی دی په اټک کې یو صحابي اسلامي نظام چلولی دی او په اټک کې ځان له یو قلعه جوړه کړې ده د قلعه نه بهر دی صحابي د خپلې قبیلې نوم لیکلی دی د دې صحابي نوم دی محلب ابن ابو صفرة او د ده د قبیلې نوم دی العتک العتک په عربو کې یو لویه قبیله ده د هغې نوم دی ازد او د هغې یو شاخ دی العتک دا صحابي د العتک قبیله نو ده په قلعه نه بهر ولیکل العتک د اټک د خلکو ژبه په عربۍ نه وړېدله نو هغوی العتک نشو ویلی نو خپله ژبه کې به وی اتک اتک او څه موده پسې وی اټک اټک نو دا اټک لفظ د صحابي د قبیلې د نوم العتک نه جوړ شو دا اوسنۍ قلعه ده د صحابي د لاس نه ده دا د اکبر باچا د لاس ده دې نه مخکې د صحابي د لاس وه اوس سوال دلته دا دی صحابه کرامو د عربو ښکلی وطن پرېښود او قام قبیله او بچي پرېښودل
او زرګونه میله لارې اوله زمونږ د علاقو ته رالل نو دې ځای کې څه ښکلې باغ و بهارو نه دلته څه کارخانې وې نه ایسم نو سله صحابه کرام رالل صرف دیلا چې پیغمبر علیه السلام ورته حکم کړی بلغوا عني ولو آیه زماره طرفه ورسوئ اگر که یو آیاتی نو صحابه کرامو موږ ته قرآن راورسو اوس هغوی خپله ذمهواري پوره کړې ده د موجوده زمانې د مسلمانانو ذمهواري ده چې کمې علاقې ته او کمې زمانې ته درس قرآن نه دی رسېدلی دا موجوده مسلمانان دی ورسوي نو دې وجې نه دا علما دا استادان دوی لګیا دي او ځای په ځای دا دیني مدرسې جوړوي وړې او لویې او د قرآن خدمت کوي دوی هم خپله ذمهواري پوره کوي خلکو ته قرآن رسوي څوک د ناظرې خدمت کوي څوک د حفظ خدمت کوي څوک د قرائت او د تجوید څوک د ترجمه او د تفسیر او څوک د نورو علمونو خو دا ناظرې والا موږ ته داسې لږ کمزور او د کمې درجې ښکاري خو د الله په نظر کې وګوره چې د دوی کم مقام دی نو یو حدیث مبارک کې راغلی دی چې یو بنده په ناظره قرآن ویلی دی او دې 200 آیات روزانه تلاوت کوي او دې وفات شي دې خو خدای بخلی دی خو د ده د قبر نه چاپېره 7 ګناهګار مړي د ده په سفارش الله بخلی دي نو ناظرې والا چې موږ ته کمزور ښکاري د ده د خاطره خو ګاونډیان بخلی کېږي چې دله به کم مقام الله ورکوي او که لږه خواري نورو شي او قرآن په یاد کې حفظ دی وکړه نو دا درجه بیا نورم اوچتیږي کله چې یو حافظ د قرآن وفات شي او قبر کې کېږدي نو د ځمکې ته الله حکم کوي ځمکې خورې کې به نه ځمکه وي څنګه به خورې کوم ستا قرآن سینه کې پروت دی نه به خورې کېږي نو حافظ به د قیامت د ورځې پورې په قبر کې صحیح سالم وي په 1932 کې په عراق کې 2 صحابه کرام دفنو یو حذیفه رضی الله تعالی عنہ او بل جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنہ د دې دواړو قبرونو ته دریای دجله د طرف نه پس مکه کې دنه اوبو لار شروع کړې ده قبر ته لا اوبه راغلي نه دي چې د عراق بادشاه ته خوب کې دا دواړه صحابه کرام راله زمون قبرونه ته اوبه را روانې دي که اوبه رالې زمون قبرونه روانېږي مهرباني وکړه موږ د دې ځای نه وباسه بل ځای ته م یوسه بادشاه عالمانو سره مشوره وکړله او قبرونه اوس پړدل خو چې قبر څنګه کولو شو نو دا دواړه صحابه کرام داسې تر و تازه پراته وو لکه 1 ګنټه 2 ګنټې مخکې چې چا ایښي وي او دغه وخت کې پوره 1400 کاله پې تیر شوي دي او کفن روغ دی بدن روغ دی سترګې غړېدلې وې د سترګو یو انګریز ډاکټر چې سترګې وکتې وې دا اوس هم جمدی دي او 8 لکه خلکو د دې سترګو دیدار کړی دی په دې نیت چې دوی په دې سترګو پیغمبر علیه السلام لیدلی دی نو په دې قبر کې چا قالین ویل کړی نو څه تولۍ وغیره څه پوزې هېڅ هم نو په اوپره خوره پراته دي خو کفن هم روغ دی او بدن هم روغ دی دا ولې دا د قرآن حافظان عالمان خادمان نو 1400 کاله کې اثر پې نه کېږي امانت به د لحد په منځ کې پروتي که چا ځان که امانت په دې دنیا نو که څوک ځان امانت کول غواړي نو د قرآن په خدمت کې د حصه والي په هره طریقه چې د قرآن خادم شه څنګه چې صحابي قبر کې روغ دی دقسې به ته هم روغې طالبان او استادان دا اولیاء الله دا الله دوستان دی الله به خپل دوستان جنت ته بوزي عوام پاتې شو دوی به چرته ځي د دې عوامو د دې طالبانو سره مینه محبت دی د عالمانو سره مینه محبت شته او پیغمبر علیه السلام فرمای المرء مع من احب
سړی به هغه چا سره چې چا سره محبت وي. نو عالمان طالبان به د علم د برکته الله جنت ته بوځي، او دا عوام د دوی د محبت د وجې یو شان دوی به مو سره الله جنت ته بوځي. الله پاک د ستاسو دینی خدمات او دینی جذبات په خپل دربار کې قبول کی، او څنګه دلته په مینه محبت یو ځای دغسې الله جنت الفردوس کې یو ځای کړه. دعا كامل. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت وسهل علينا سكرات الموت ولا تعذبنا بعد الموت. یا الله زموږ د ټولو په حال باندې رحم کرم وکړي، ګناه خطا باندې قلم د عفو راکاږي. تر اوسه پورې چې څومره ګناهونه شوي دي الله دا ټول ګناهونه راته معاف کړي. آینده د نیک عمل توفیق راکړي او د بدو عملونو نم وساتي. بیمارانو ته دعا وکړه چې هر څومره مسلمانان هر قسمه بیماری کې مبتلا دي، یا الله رحم کرم پې وکړي د نیک عمل دپاره.